زیات ملګری ماته دا کمنټس کوي وای زما سره 30000 پالور دي 0 روپے نشم غټه زیات وای زما سره 1 لاکھ پالور دي 0 روپے نشم غټه سو کوئی زما سره 50000 پالور دي 0 روپے نشم غټله نو بھائی خبره د پالورونو دا خبره د طریقې دا تاسو طریقې زده کړئ نو بیا تاسو روپے غټله شي کوستا 1 میلیون فالووري او تاسو ته طریقې زده نه نو تاسو روپے نشي غټه فصل شیز دې ترتیب او طریقه کار زده کول کو تاسو ته خیلی خیل بم نه اوس بم ورته خیل شي زما دو پیجونه دي یو د نعمت روشن والا یو نعمت روشن ډیچ والا نعمت روشن باندې د 1 لاکھ نه پاسه پالور دي او پټیج باندې 15000 خوښه پالور دي په دې 15000 پالور والا باندې ان سټریم ایرز نه روپی راځي په دې غټ چینل پیج چې کوم دی نعمت روشن والا 1 لاکھ نه پاسه پالور دي په دې روپی نه راځي ولی چې دا یو چې کوم دی ما په طریقه باندې کړی دی په دې بلکې مې یو غلطي کړې صرف یو غلطي مې کړې ده د اوسه پورې د ان سټریم ایرز روپی نه راځي یعنی ریلز والا او سٹار والا ڈالر پہ آن دے اور ان سٹریم ایڈز والا ڈالر پہ باندھ دے ان سٹریم ایڈز ستا ہوئی ان سٹریم ایڈز دیتا ہوئی کلے جتا سو ویڈیو گانے گورا پہ ویڈیو بانے مشہور تیا گانے رازی دقتا ویلے شی ان سٹریم ایڈز او پیس بک دے ٹول نرز یاد تی روپے پہ دقا شیز بانے ورکے او پری ورکے سٹار والا خو بتا تا خلق روپے آغا سٹار باقلی پر روپے تا بیسند کے او ریلز چکم دے دیر پہ مشکلم آن کی گئے دیر کمی روپے ورکے خو ان سٹریم ایڈز دے ٹول نرز ډیر روپے ورکې زما په غټ پیج باندې نشته دي او په وړو کې پیج باندې شته نو اصل تاسو یې زده کړئ طریقه صرف او صرف تاسو چې 10000 پالور راشي یا 15000 پالور راشي نو تاسو د فیسبوک د پیج نه روپے ګټلای شئ بالکل یې ګټلای شئ خو تاسو به څه کوئ طریقه به اپلای کوئ چې طریقه راته نه یاد ما خو ته مثال درکو چې تاسو به روپے نشئ ګټلای ګوره اصل طریقه یې زده کړئ طریقه نه ده کنه چې تاسو غواړئ په صحیح مانو چې آیا زه د فیسبوک د پیج نه روپے وګټم هغه لپاره طریقه ول دادا چې تاسو به 10000 پالور مکمل کوئ زه کسان و جیر فیسبوک والا 5000 پالور ورکړي بالکل 5000 پالور کرایټیریا کې ورکړي دي خو هغه سره اکثر مسالې راځي پالیسی ایشو او پلانکی ایشو پلانکی ایشو خو چې کله تاسو سره 10000 پالور مکمل شي بس اتوماتیک دا مسالې ختم شي پالیسی ایشو دې وجه مرات لشي تاسو په خپل ویډیوګانو کې لینکونه استعمالوي یا ملټی لینګویج استعمالوي مثال په تور تاسو یو جمله لیکلی هاو ټو کریټ فیسبوک پیج بل جمله لیکلی فیسبوک پیج کیسه بنائیں نو دا شو دا تا فیسبوک والا نه قبلای تاسو به یو جواب کلیک کوئ اردو کې لیکي کو په پښتو کې لیکي کو په انګلیش کې لیکي خو یو زبان په ټول استعمالوي اردو انګلیش دا سمکس اچار بته نه جوړوي یو نه فولا بل بنیادی خبره کو تاسو ویډیو غانې خېجوي او پردې خېجوي چې ان پردې اډیو پکې پردې ویډیو پکې نو سوچم چرته ونه کې ها به تر په نه شګړلې خلک به مامن پکې ایډیټینګ کو اسمان کو ډینګره ته شي ټوټه ټوټه کې کنه ته تاسو لا مثال به درکوم تاسو په کلیک یو شیز دی یا یو کس دی او یا یو مثال په تور یو موبایل له ټوټي ټوټي کی کنه او د سه گزار کې نو به هم ته پی کی چې اردا خو قزما موبایل له نو د سه دی سوشل میډیا والا تم پته لګي کو تاسو دا ویډیو ټوټي ټوټي کې وسو ځلې ریډیټ کوي کنه نو بیا هم هغه ته پیوزي کې پته لګي ځکه هغه لینک میچینګ کوي نو تاسو کوشش کوئ کوی چې زه بالکل روپے وګټم په صحیح طریقه باندې وګټم نو تاسو پردی ویډیو نه استعمالوي پردی اډیو باندې استعمالوي نو بیا با تاسو سره لاروي چې تاسو د فیسبوک د پیج نه روپے وګټئ په صحیح طریقه خو بلا طریقہ دا چې په فیسبوک په مونټایزیشن غوړ په پاکستان کې نشتا څنګه تاسو ته ما ویلو چې زما د غټ پیج نه ماته ان سټریم ایډز روپے نه راځي د وړو کې نه راځي ځکه چې په غټ پیج باندې ما اپلای کړی و د پاکستان نه بغو کې چاته داسې معلومات نه وس پاکستان پیج هم مونټایزیشن پیج ته ور واچا و پاکستان کې مونټایزیشن اپشن شته چې موږ ته اپلای ما ته خپل اپلای وکړل چې اپلای مو ته وکړل نو بیا پیندینګ ته واچا وس هم په پیندینګ کې نه رجی کیږي او نه ایکسپ کیږي بس بیا متبل پیج شروع کو دا وړو کې او دا مې ومرسا او مونټایز مې کو څنګه مې مونټایز کو ته سعودي نه او د ایټلی نه مډمنان واخستل اغه دا غزي نو سره آن می ذکر نه کړل تر کولا کوم ویډیو میډیو ته شیر کما او بس باقی اغه استعمالې دا غنه ان سټریم ایډز روپے راځي نو اصل د طریقه تاسو اپلای کی تاسو بالکل پیسې ګټل شي خدا سیمو چې زما 1 لاکھ پالور دی 2 لاکھ پالور دی 2 ملیون نه په دې کار نه کیږي په طریقه کار کیږي صحیح ده بیا هم کوم مسله تاسو په کمنټس کې ویل شي زه په کمنټس وګورم ان شاء الله جواب به درکم الله